السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د چسمنګ استاد نن راځي درس د عربی تو بین دایک لمړنی کتاب څخه ده مخکې مو بار بار یادونه کړی و چې شپاړس برخې لري موږ تاسو الحمدلله 15 برخې پوره کړی بلکې د شپاړسمی برخې په اخیرانه درسونو کې قرار لرو کتاب په خلاصي دوه ده کچیرته د الله تعالی رضاوی ان شاء الله لند ورځ کې به موږ لمړنی کتاب هم پای ته ورسو د نن ورځې درس زموږ استاد 318 پیتم نمبر صفحه ده شپږ نویم درس کې مو تیر درس کې دوه تمرینونه اخستي او نن به دریم تمرین ان شاء الله اخلو شپږ نویم درس جریان لري د القراءه والكتابه تر عنوان لاندې تیر درس کې مو یادونه کړې وه چې درس څه هدف لري یا کتاب د څه دپاره راوړی دا درس لازمی هر درس خپل اهداف لري زموږ استاد د دې درس هدف القراءه والكتابه غواړي چې زده کوونکي د عربي ژبې د لوستلو ورسره پڅنګي او د لیکلو مهارت سره آشنا کړي مخکې مو یادونه کړې وه که څوک غواړي زموږ مینوال د عربي ژبې اوریدونکي د منار اسلامي رادیو څخه که غواړي چې عربي ژبه یاده کړي باید په 15 مهارتونو باندې کار وکړي تر څو وتوانېږي په اسانۍ سره خپل هدف ته ورسیږي چې هغه هم د عربي ژبې زده کړه یا د قرآني ژبې زده کړه نو ځکه کتاب په مختلفو مهارتونو باندې مخکې کار وکړو لکه د اوریدلو مهارت لکه د ویلو مهارت یا د تکلم مهارت په همدا رقم ته اوس چې موږ تاسو پکې جریان لرو غواړي چې زده کوونکي د لوستلو مهارت سره آشنا کړي نو راځو دریم تمرین باندې شروع کوو ګورو چې دریم تمرین د زده کوونکو څخه څه غوښتنې لري زه لولم تاسو راسره غوښ التدريب الثالث دريم تمرين اقرأ الفقرة ثم أكمل العبارات فقرة والولا فقرة معنى لندا لكنا فقرة معنى لندا لكنا يا ولوكي بارغراف ثم أكمل العبارات بيالاندي عبارتنا بورك من قطاسكو بلو كتابون تزيرشو بلومري سركي څو کرخې لیکنه راځي د څه په خاطر تر څو د عربي ژبې لوستلو سره آشنا شي زده کوونکو نه غوښتنه کوي چې فقره ولوله بار بار باید زده کوونکي غواړي چې عربي ژبې لوستلو سره آشنا شي باید بار بار دغه لنډې فقرې ولولي یا همداسې نور د عربي کتابونه مجلې عربي اخبار ولولي تر څو د لوستلو مهارت یې قوي شي او پیاوړی شي چې کله دا لنډه فقره دې ولوسته د هغې نه وروسته لاندې موږ تاسو ته تقریبا لس عبارتونه یا لس جملې راکوي هر جمله خانه خالی لري همدا خانه خالی د همدې فقرې مطابق باید جواب شي راځو لنډې لیکنې لوستلو ته زی لولم تاسو راسره غوږ شئ وروسته به انشاءالله ترجمه هم کړو خو باید زده کوونکي بار بار ولولي ستبدأ عطلة الصيف بعد أسبوع وسيسافر الطلاب إلى الأهل سيسافر أحمد إلى بلده سيقضي العطلة في القرية ليساعد والده وعمه في المزرعة وعلي سيسافر إلى السعودية ليقضي العطلة بين مكة والمدينة وسيعتمر ويبقى شهرا في مكة بالقرب من المسجد الحرام وسيبقى شهرا في المدينة بالقرب من المسجد النبوي سيقضي عمر وأسرته العطلة في مصر سيسافر بالبحر وتسافر أسرته بالجو سيقضي الأيام الأولى في القاهرة ليرى نهر النيل ويزور الأزهر وسيقضي 10 أيام خارج القاهرة سيزور صديقه أحمد في قريته ويقيم معه في مزرعة والده دولان دلكنا چې ما ولوستله او کتاب هم د همدې مهارت په خاطر باندې موږ تاسو ته راکړي تر څو زده کوونکي بار بار ولولي خو بیا هم
د زده کوونکو د سهولت په خاطر باندې ما تاسو ته ولوستل. رازو معنا مفهوم او ترجمه ته چې اضافي استفادت نه هم وکړو، امکان لري نوې لغات سره مخ شو، نوې جملو ذخیره هم پیاوړې شي ورسره. ستبدا عطله الصيف بعد اسبوع، وې د ګرمۍ رسختي یو هفته وروسته زرد شروع کی، زرد چې د ګرمۍ چوټیانی یا د ګرمۍ رسختیانی یو هفته وروسته شروع شي. وسيسافر الطلاب الى الاهل، وزرد چې زده کوونکي یا محصلین سفر وکړي خپل کورنۍ ته، ارسلې خپل کورنته. سيسافر احمد الى بلده، زرد چې احمد با خپل ملک ته سفر وکړي. سيقضي العطله في القريه، زرد چې احمد با خپل رسختي په کلی کې تیر کړي. قريه معنا کله. ليساعد والده وعمه في المزرعه، د څه په خاطر کلی کې رسختي تیري؟ تر څو خپل پلار سره او خپل تر سره په کرکیله کې همکاري وکړي. مزرعه معنا کرکیله یا پوله پټه، د کرنې ځای ته مزرعه ویل کی. ليساعد تر څو کومک وکړي، والده پلار خپل، عم تر یا کاکا. وعلي سيسافر الى السعوديه، علي نوم ده، وزرد چې علي به سفر وکړي سعودي، سعودي ده او ملک نوم. ليقضي العطله بين مكه والمدينه، د څه په خاطر زي؟ تر څو خپل رسختي د مکه او مدینه ترمنځ تیر کړي، یعنی کله په مکه کې کله په مدینه کې. وسيعتمر، او زرد چې عمره به هم وکړي. ويبقى شهرا في مكة، يوم يشبا باتش في مكة مكرمك، بالقرب من المسجد الحرام، مسجد الحرام سر بنجدي في مكة يوم يشت باتش. شهر فعربي جبك مياشت تواي. وسيبقى شهرا في المدينة بالقرب من المسجد النبوي، وزرد شي يوم يشبا في مدينة منورة كتيركي خد مسجد النبوي ترسان د محمد صلى الله عليه وسلم د جمعات ترڅنګ با یو میاش هل تتر. سيقضي عمر واسرته العطله في مصر، او زدريم کسپره بيته مونږ تاسو معلومات راکاي. وزرد چې عمر او د عمر فامیل رسختي به چیر تر کی په مصر. اسره معنا فامیل، العطله معنا رسختي، مصر د یو ملک نوم. سيسافر بالبحر، وزد پاله مونږ تاسو معلومات راکاي. سيسافر بالبحر، زرد او چې دابا سفر وکړي د بحر د لاري، اني پاکستان کې. وتسافر اسرته بالجو، فاميليا قرنۍ بي د هوا د لاري سفر وکړي، يعني پجاز جو معنا هوا. سيقضي الايام، سيقضي الايام الاولى في القاهره ليرى نهر النيل، ولمرني ورز شكل مصر تلاشي أغابا بقاهرة كتيري، قاهرة ده مصر بايتخت. ده سبا خاطر ليرى نهر النيل، ترسو ده نيل نير، وقول نيل نير ده يو نهر نوم. ويزور الأزهر، ده نيل نبا بغير بالكاروكلي چه أغابا أزهر هم وقول. وسيقضي 10 أيام خارج القاهرة، لسر زبنوري د قاهرين بهر تير، قاهري خار نبوزي، قاهري خار بهر بلسر تير. سيزور صديقه أحمد، سيزور صديقه أحمد في قريته، وزردتي خبل مرقلة أحمد با بكليك هم قولي قرية معنا كله. ويقيم معه في مزرعة والده، هو غسر بالتفاتشي داغ دبلار په مزرعة کې دبلار په کرکیله کې هل تبور سره پاتشي. يقيم معنا پات کېدل. کوم تاسو ټول دی لاندې لیکن ته د سر نه تر اخره غوښ شو او ور سره زیر شو، نو موږ تاسو ته معلومات وشي چې لاندې لیکن ټوله د فعل مضارع د استقبال حالات منګه تاسو راکوي، ځکه د پلان حالت آینده کې بداسې کوي بیا بداسې کوي بیا بداسې کوي تر اخره منګه تاسو ټول همدغه معلومات راکوي.
خدا خلند لیکنه ورازو دغه لس جملو چې موږ تاسو ته راکړي چې باید دا لس جملې د خانه خالی پوره شي. رازو لمړنۍ جمله زوایم به بروس ان شاء الله جوابونه هم او احمد سيقضي العطله في خانه خالی باید موږ تاسو وګورو لند لیکنه چې پاغي کې احمد د پاره چې لیکل شوی نو هغه باید موږ تاسو ورتل تذکر احمد سيقضي العطله في القريه وزرد چې احمد بخبل رسختي په قريه یا کلی کې تیرک. دویمه جمله ترازو علي سيسافر الى وزرد چې علي به سفر وکړي چیرته متاسو باید زیر شو خپل هغه مخکینی لنډ لیکن ته چې علي ته کم ځای لیکل شي. ګورو چې جمله کې علي سيسافر الى السعوديه صحیح ده ځکه لنډه لیکنه کې همدا ذکر شو وزر د چالی به سفر وکړي سعودي ملک ته. دریم جملې ته راځو سيقضي عمر واسرته العطله في خانه خالی خانه خالی ډکو في مصر وزر د چې عمر او داغه فامیل رسختي به تیره کړي په مصر. څلورمې جملې ته راځو ستسافر أسرة عمر بالجو خانه خالی بالجو باید ډکش وزر ده چې د عمر فامیل به سفر وکړي د هوا پنځمې جملې ته راځو سيسافر الطلاب الى الاهل في اسبوع وزر ده چې زده کوونکي یا محصلین به خپلو کورنۍ ته سفر وکړي في اسبوع پيوا هفتك يعني پيوا هفتك دننا دنبا خپل فامیل ته سفر وکړي. ټول جمله کوم متاسو وګورو د فعل مضارع د استقبال حالت راکې آینده کې پلان خای مون متاسو زرد چې لاړ بشي آینده کې بلار شي په دی وخت کې بلار شي دا ټول د فعل مضارع استقبال حالت. شپږمې جمله ترازو سيساعد احمد والده في المزرعه انا خليف في المزرعه سيساعد احمد والده في المزرعه وزرد چې احمد با د خپل بلار سره همکاري وکړي في المزرعه فکر کلک. ومې جمله ترازو سيزور عمر صديقه احمد في قريته وزرد چې عمر بخپل مرګله احمد په کلی کې وګوري. اتم سيرى عمر نهر النيل ويشاهد الأزهار وزرد عمر با دنيل نهر وغوري هم دار رقم تبا أزهار تهم لارش أزهار دا يو بونتون نوم نهم جملة ترازو سيقضي عمر 10 أيام خارج خانخالي با القاهرة كلمة ماني داكو معنای مفهومی وزیر د چومر بل لس ورځی تیر کړی د قاهری خار نه بهر. اخیرنی جمله ترازو یقضی علی العطله بین مکه والمدینه وی علی خپل رسختی تیری د مکه او مدینه په مابین کې یعنی معنی کله په مکه کې به کله په مدینه کې د همدې دواړو ترمنځ خپل رسختی تیروي. دا دریم تمرین چې موږ تاسو د القراءة العنوان لاندې واخسو رازو څلورم او اخرانی تمرین ته القراءة العنوان لاندې اخلو. ګورو چې څه غوښتنه لري. التدريب الرابع څلورم تمرین اقرا النص السابق مره اخرى ثم اجب اقرا النص السابق مره اخرى ثم اجب ويتير بارغراف یا تیره لنډه لیکنه یو ځل بیا ولوله مره اخرى معنا یو ځل بیا النص السابق تیره لیکنه سابق معنا تیره ثم اجب بیا د لاندې سوالونو جوابونه هم ورک. که موږ تاسو وګورو دې تمرین ته تقریبا لس استفهامي پوښتنې راکړي. دغه لس استفهامي پوښتنې باید د تیری لنډې لیکنې مطابق جواب شي. عزوز الولم څو جملې زه تاسو ته جوابوم باقي جملې باید زده کوونکي د کورنۍ وظیفې په طریقه باندې جواب.
لمرني جمله خلو متى سيسافر الطلاب الى الاهل متى سيسافر الطلاب الى الاهل ويتسوخ زدكون كي خپل كورنيتا زي كموتاس برغرابتا اوغورو مالتي ديكلش بعد اسبوع يو هفته ورستا خپل كورنيتا زي دوائمة جملة خلو لماذا سيسافر أحمد إلى بلده لماذا سيسافر أحمد إلى بلده ولأحمد أخبل كلتا يا أخبل خارتا زي كمونغو تاسو لاندي لكن توقرو أغيكي لك ليساعد والده وعمه ترسو دخبل تلار سرا أو دخبل ترسرا همكاري وكل دريم جملة ترازو لماذا سيسافر علي إلى السعودية لماذا سيسافر علي إلى السعودية ولوي علي سعودي ملتا سفرك ليقضي العطلة بين مكة والمدينة ترسو دمكية ومديني ترمنز خبل رسختي تير سلورم كم يوما سيبقى علي في مكة وتصور اسم مكة باتيكي علي نلتمنغو تصوير برغرافكي سيبقى علي في مكة شهرا يوم ياش تقريبا علي في مكة باتيكي كم يوما سيبقى في المدينة وتصور زي في مدينة باتيكي سيبقى علي في المدينة شهرا زردك علي با يوامش بمدينة كي باتش شباقامي جملة رازو كيف سيسافر عمر إلى مصر كيف سيسافر عمر إلى مصر عمر سنغ مصر تسافر كوي تمنغو تاسو سيسافر بالبحر دا بحر بواستباني دا بحر دلاري سفر أين سيقضي كيف ستسافر أسرته وم كيف ستسافر أسرته فاميلي تنغا سفر كي دي تشيب واسطة مغو تاسو مخي ويلو ستسافر أسرته بالجو زردك فاميل بي ده هوا دلاري سفرو أتم أين سيقضي الأيام الأولى لمراني ورازي بچير تتيري أيام الأولى معنى لمراني ورازي سيقضي الأيام الأولى في القاهرة زردك لمراني ورازي باب قاهرة كي تيري في قاهرة دا يوزي نو داودا القراءة العنوان لاندي تلور تمرينونا چه منغو تاسو وخص رازو هم دغا درس دوائمي برخيتا چه اغا الكتابة الكتابة برخا خلو او روستا با انشاء الله درس تكي ست سر هم تعلق لري بشاريك با كي ست هم واو مخي مبار بار يادوانا كريوا دا الكتابة عنوان منغو تاسو تا دا عربي جبي لكدو دراخاي چه عربي جبا تسنگا لكل كيگي خوباي يادوانا وكرم چې دا بدوم رمنګ او تاسو ته مهم هم نوې ځکه زمنګ د جبي حروف او د عربي جبي حروف سره یو شان دي حتی لیکنه کې هم دومره فرق نه لري نو دا ډیر مو تاسو ته ضرور نه دي الکتاب تر عنوان لاندې چې کوم تمرینات راکوي په دې کې موږ تاسو ته عربي جبي لیکدو راخای دا د هغې کسانو لپاره هغه ملکونو لپاره کتاب لیکل شوی د مختلف ملکونو لپاره نو کتاب دا په نظر کې نیولی کچیر ته داسې ملکونو کې تدریس شي چې د هغوی د ژبې حروف زمنګه یا د عربي ژبې حروف سره یو شانته نه وي نو باید هغوی ته د الکتاب عنوان ځای په ځای شي خو بیا هم یو لنډه کتنه ورته کوو راځو لومړنی تمرین اخلو صل بین الحروف لتصبح کلمه حروف یې ځکه تر څو ترې کلمه جوړه شي لومړنی که موږ تاسو ګورو اهل الف ه لام اهل یوزیک کلمه تاریخ په جوړیږي او په دې باندې ټول زده کوونکي الحمدلله پویږي زموږ ټول اوریدونکي اکثره په دې پویږي چې څنګه مثلا لکه پنځمه کلمه چې موږ تاسو ګورو عین د طا د لام ده او تی مدوره یا ګردی تی ده نو عطله چې یوزی شي عطله ترې جوړیږي معنی رسختي همداسې الی اخره باید زده کوونکي ټول په منظم شکل باندې حل رازو دوهم تمرين تا دوهم تمرين كو يرتب الحروف ثم صل بينها لتصبح كلمة رتب الحروف معنى حروف ترتيب كلا ثم صل بينها بيورست يوزاك لتصبح كلمة ترسوتري كلمة جولاشي
د تیر تمرین سره هم دومره فرق کوي. تیر تمرین کې مونږ تاسو ته ترتیب باندې حروف راکول شو، فقط یو زیابه د کلمه تری جوړی ده. په دې کې مونږ تاسو ته د سینک حروف ګډوډ راکې، باید حروف ترتیب کړي او بیا تری کلمه جوړ کړي. لکه مثلا دویمه کلمه کوم مونږ تاسو ګورو مزرعه ده، نو باید په لومړي سر کې میم راشي، بیا زا راشي، بیا ری، بیا عین، بیا تی مدوره، چې ټول یو ځای شي مزرعه تری جوړي. تر اخره به زده کوونکي په فکر وکړي او جوړ کړي. لکه دریمه کلمه صیف، صاد، بیا یا، بیا فا، نه ترتیب شو او دین وروسته باید یو ځای شي صیف تری جوړي. صیف معنی اوړي موسم یا د ګرمۍ موسم. دا دویم تمرین راځو. دریم تمرین د ګورو چې دریم تمرین څه غوښتنې لري. التدريب الثالث دريم تمرين. اكتب الكلمات تحت الصور. اكتب الكلمات تحت الصور. لاندي كلمي ده مناسب عكسونو خواته وليك. منو تاسو ګورو تقريبا ات تصويران يا تا عكسونه راکولكي. ات عكسون تا پکاتو سره باید منو تاسو ده هر یو مناسبه کلمه تصویر خواته یا ده عکس خواته وليك. خوزه فقط تاسو ته همدغه کلمات معنا کوم او باقی هر کس باید تصویر ته په ځیر سره وګوري او دغه مناسبه کلمه ورسره یوځای. راځو کلمات معنا کو. جبال جمع د جبل ده. جبل معنا یو غر. جبال معنا ډیر غرونه. طلاب جمع د طالب ده. طالب معنا یو زده کوونکی. طلاب معنا ډیر زده کوونکی. نهر موږ تاسو ورته هم نیر وایو، نیر یا نهر. بحر معنا سمندر یا دریاب. متاحف جمع د متحف ده. متحف معنا یو موزیم. متاحف معنا ډیر موزیمونه. فقراء جمع د فقیر ده. فقیر معنا یو ناچاره، څه چې نه لري، غریب. او فقراء معنا ډیر غریبان. مکتبه معنا کتابتون یا کتابخانه. مزرعه کرکیله یا پوله پټه د کرلو ځای، ټولو ته مزرعه ویل کی. دا دریم تمرین چې موږ تاسو د کتابه تر عنوان لاندې واخستو. راځو څلورم تمرین ته ګورو چې څلورم تمرین څه غوښتنې. التدريب الرابع څلورم تمرین. صل بین کل کلمتین لتصبح تعبیر. ټولې کلمې سره وصل کړه. ټولې هغه درکوونکي یا درکړل شوې کلمې سره وصل کړه تر څو چې مناسب تعبیر یا مناسبه جمله جوړه شي. که موږ تاسو دې تمرین ته وګورو، په تمرین کې موږ تاسو ته ښي طرف ته په یوه قائمه کې لغات یا کلمات راکوي، چپ طرف ته نور کلمات راکوي. د ښي طرف نه یوه کلمه اختیار کړه، د چپ طرف نه بله کلمه اختیار کړه، چې بالاخره موږ تاسو ته مناسب عبارت یا مناسب تعبیر پله. لومړنی طرف نه عید راخلو او دویم طرف نه الفطر. معنا وړوکی یا کوچنی اختر. عید الفطر معنا کوچنی اختر. دویمه کلمه جوړو زکات، بیا ورسره فطر کلمه راخلو. زکات دوه کرتې راکول شي په بی قائمه کې. زکات الفطر معنا سرسایه. دریم صلاه معنا المنز. العيد معنا اختر. صلاه العيد معنا د اختر المنز. سلورم عطله الربيع. عطله الربيع معنا د پسرلي رخصتي يا د پسرلي چوټاني. پنځم فريق الجواله. ما تاسو دي خاص قسم رضاکاران دي د اغوي ټوله. فريق معنا ټوله يا د اغوي گروپ. الجواله خاص رضاکاران دي چې فري کار کوي. جوال اصلا ګرځیدون کې تویل کیږي، ګرځیدون کې ټوله. شپږم تناول الدواء. تناول الدواء معنا دواء خوړل یا د دواء نه استفاده کول. وم صداع شدید، سخت درد. مخکې مو یادونه کړې وه چې الم او د صداع ترمنځ څه فرق دی. الم عام درد ته ویل کیږي، د هرځي درد ته الم موږ تاسو وایو. عربان صداع بیا خاص فقط د سر درد ته وایي. په سر باندې چې کوم درد راځي، الله تعالی دې موږ تاسو تر وساتي، هغې درد ته صداع عربان وای. صداع شدید معنی سخت سردرده. پنځم تمرین ته راځو. رتب الكلمات لتصبح جمله. کلمې ترتیب کړه
تر څو ترې جملې جوړې شي. موږ تاسو مختلفي کلمې راکړي ګډي وړي. په لومړي سر کې راکړي الاهل نزور والاصدقاء، هیڅ معنا مفهوم نور کوي. راځو جمله ترې جوړو، نزور الاهل والاصدقاء، خپل خپلوان ګورو. اهل معنا خپلوان، الاصدقاء معنا ملګري، خپلوان ملګري ګورو. نزور جمع ده معنا مونږ، خپل خپلوان ګورو. دویمې ته راځو غال بالجو السفر، هیڅ معنا نور، غال معنا قیمت، بالجو معنا هوایی، یا د هوا د لارې. السفر سفر، موږ تاسو ته هم سفر وو. نو راځو جمله ترې جوړو، السفر بالجو غال، د هوا د لارې سفر ګران دی، قیمتي دی. غال معنا قیمتي یا ګران. درېمې جملې ته راځو السبت یوم نسافر، هیڅ معنا نه ورکوي. جمله ترې جوړو، نسافر یوم السبت، وی سفر بکو د خالی په ورځ، یا د شنبه په ورځ به سفر. څلورمې ته راځو والدي اساعد المزرعه في، هیڅ معنا نه ورکوي. جمله ترې جوړو، اساعد والدي في المزرعه، وی زه خپل پلار سره همکاري کوم په کار کې. لکه اخیرانی جملی یا پنځمی جملی ترازو مکه العطله فی اقض، اس معنا نه ورکوي. ازو جمله تر جوړو، اقض العطله فی مکه، وی زر د جذبه رخصتی په مکه مکرمه کې تیر. دا پنځم تمرین چې د الکتاب تر عنوان لاندې موږ تاسو وخصو. رازو شپږم تمرین اخلو، التدريب السادس، شپږم تمرین، املا الفراغ مما بين القوسين، ويخانه خالي داك اقرا دا كم زينه كم چ دو قوسونه کې دو کلمات در کول شي، یو تری اختیار کا مناسب. رازو لمرنه جمله جوړو، نسافر الى مصر بالجو، په مصر ته سفر کو د چی پوسته، د هوا د لری نیل، اسم معنا نور. السفر بالبحر رخيص، واذا بحر د لری سفر ارزان دي. كثير همسي کیدش، رخيص او كثير دو کلمات راکی، دو سی کیدش. السفر بالبحر كثير، وسفر ده بحر دلاري دير زياد، يقينا كشتيكي سفر زياد ودير وقت اخلي. السفر بالبحر رخيص همسيكي، سفر ده بحر دلاري ارزانوي، رخيص معنى ارزانة، غال معنى قيمتي اقران. دريم جملة ترازو، موافق فكرة طيبة، وزيت اسر موافق استخستا نظر، يا فكرة سعيدة أمسي كيجي ستا نيك نظر، سعيدة معنى نيك نظر. سدرم ترازو، أدرس في كلية الطب، المدرسة الطب دو كلمات راكي، نبايد منغو تاسو الطب تري انتخاب. أدرس في كلية الطب، وإذا دا طب بونزيكي درس واي. بينزم ترازو، نعتمر ونصلي في المسجد الحرام، نعتمر ونصلي في المسجد الحرام، ويعمركو او ورسرا المنز اداكو بمسجد حرام. داوش بقم تمرين كم قلت اسو اخصو، رازو وم تمرين او اخراني تمرين، التدريب السابع وم تمرين، اكتب ما يملى عليك، اغا سوليك تاتا املاك ويلكيك. كم قلت اسو قرو دا درست كسر سر تعلق لري، نو كسر تاتا كم كلمات واي اغه ته ولیکا، ځکه لیکلو عنوان دی، تا ته لیکتور چل درخای، نو لازمی ته څنګه عربي لیکي هغه باید ته ولیکي. او تاسو ته به انشاءالله کې سټه کې دغه دغه کلمات وای، اسلام، اسلام دین، چې موږ تاسو ته مستاسو د مبارک دین یا مقدس دین نوم دی اسلام. صاع معنا پیمانه، عيد معنا اختر، الصيف ووره یا د ووري موسم، سبعة معنى و طعام معنى خوراك. فهم ديز باني منغو تاسو خبل كتاب هم الحمد لله خلاصيكي، طول تا دا كتاب دا خلاصتو مباركي وايم، او دلتالة تخوختون كيم چه فايدا متري اخستي وي. رازو پا شريكا سارا كسرت عورو، هم دا دا كسرت اخراني درس هم شپاق نويم درس دا كسرت سخاو. الوحدة السادسة عشرة، العطلة، الدرس السادس والتسعون، القراءة والكتابة. أولا القراءة، التدريب الثاني، اقرأ الفقرة ثم أجب بنعم أو لا،
في الإسلام عيدان، عيد الفطر وعيد الأضحى. يكون عيد الفطر بعد شهر رمضان في اليوم الأول من شهر شوال. بعد الصوم نؤدي زكاة الفطر للفقراء قبل صلاة العيد، وهي صاع من طعام عن كل شخص كبير وصغير. وبعد صلاة العيد نزور الأهل والأصدقاء. يأتي عيد الأضحى بعد الوقوف بعرفة، نصلي صلاة العيد بعد شروق الشمس، ونذبح الأضحية، ونزور الأهل والأصدقاء. بعض الناس يقضي عطلة العيد في المدينة أو في القرية أو على شاطئ البحر. التدريب الثالث: اقرأ الفقرة ثم أكمل العبارات. ستبدأ عطلة الصيف بعد أسبوع، وسيسافر الطلاب إلى الأهل. سيسافر أحمد إلى بلده، سيقضي العطلة في القرية ليساعد والده وعمه في المزرعة، وعلي سيسافر إلى السعودية ليقضي العطلة بين مكة والمدينة وسيعتمر ويبقى شهرا في مكة بالقرب من المسجد الحرام، وسيبقى شهرا في المدينة بالقرب من المسجد النبوي. سيقضي عمر وأسرته العطلة في مصر، سيسافر بالبحر وتسافر أسرته بالجو. سيقضي الأيام الأولى في القاهرة ليرى نهر النيل ويزور الأزهر، وسيقضي 10 أيام خارج القاهرة. سيزور صديقه أحمد في قريته ويقيم معه في مزرعة والده. انتهت الوحدة. أضفيت على الحسن العبقى فالورد تضوع وعتنقى، يا رب لنا الخلقى طهره فلا داود کی سټی خبرونه. الله تعالی دې وکړي چې پوره مو اوریدلې وي، فکر سوچ سره مو اوریدلې وي. او باید یادونه وکړم چې زموږ استاذ را روان یافتي درس هم په کتاب کې شته، اختبی بنفس اکتر عنوان لاندې، هغه به اخلو او بیا به د کتاب لپاره انتهایی اختتامی اعلان کوم انشاء الله. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. 93.1 منار اف ام.